بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګرانو دوستانو، ښه راغلاست درته وایم. نن موږ تاسو په HTML کې په فارم باندې کار کوو. دا چې فارم څه شی ده، څنګه موږ تاسو ګریډ کولی سو، ګټې څه دي او اړتیاوې څه ده، څه کار کوي. مخکې له دې چې عملي برخې ته راسم، د دې په اړه باندې لنډه تشریح ورکوم. نو هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ، چینل سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شریک کړئ. فارم موږ سره په ویب پاڼه کې هغه بنسټیز کانټینر ده چې د کاروونکي معلومات راټولوي، هغه منظموي او د ټاکلي میکانیزم له لارې سرور ته لیږي. یعنې معلومات تنظیموي، معلومات لیږي، د لیږلو هغه طریقې کنټرولوي او د امنیت او مسیر واک په لاس کې لري. که موږ سره فارم نه وي، څه کېږي؟ ډیټا سیستم ته نه داخلیږي، د پخوا کې لاګین برخه، رجسټریشن برخه، سرچ، فیډبک برخې دا کار نه کوي. او بله مهمه خبره دا چې ویب سایټ موږ سره یوازې یو نمایش پاتې کېږي. نو د دې لپاره چې موږ تاسو فارم ګریډ کوو، راځو ویژوال سټوډیو کوډ ته. په دې کې چې پروګرام لیکم، راځو په ټایټل کې ورته لیکو چې سمپل فار ان HTML. زه راځم، فارم موږ سره یو پوښ ده، خو کله چې موږ تاسو فارم کې خپل اټریبیوټ او الیمنټس چې کوم د فارم اړوند هغه یوز کو، موږ سره یو خاصیت او معنا پیدا کوي. راځم په باډي برخه کې زه لومړی څه کوم، یو کمنټ اخلم، ورته لیکم چې البته فارم. بیا راځم دلته یو سرلیک اخلم، په سرلیک کې ورته لیکم چې ټوډے HTML. راځم دې ته لږ سټایل ورکوم، تر څو کلر ورکوم بلو. دې په خوا کې راځم بارډر ورکوم 2px solid یلو ګرین. تر څنګ راځم بارډر راډیوس ورته ټاکم چې دا د ما سره ویشل px، او تر څنګ ټیکسټ الاین ورته ټاکم چې دا د په سنټر کې. دا خو ما سره سرلیک. د فارم د ګریډ کولو لپاره موږ راځو چې کوو، په HTML کې فارم ټک څخه استفاده کوو. راځم دلته یو H1 اخلم، هاریزونټل لاین. بیا راځم لاندې او دلته څه کوم، زه فارم ټاګ اخلم، فارم، او دا کلوز کوم. د دې په داخل کې موږ څه کوو، د فارم کوم اړین الیمنټس چې دي، عناصر چې دي هغه لیکو. زموږ فارم بیا معنا پیدا کوي. اوس دا ما سره یو چوکاټ، یو پوښ ده، دا هېڅ کار نه کوي. دلته که راسو، دلته پروګرام رن کړم، سرلیک ده ما سره، هاریزونټل لاین شته خو فارم نشته. یعنې فارم څه؟ فارم کې خو زه نوم لیکم، تخلص لیکم، مثال ایمیل ادرس وي ما سره، ایج وي، جنډر وي، که نه پاسورډ ورکوم او سبمیټ کوم یا لاګین کېږم. دلته ما سره څه نشته، ځکه فارم موږ ګریډ کړی خو هغه د فارم الیمنټ مو نه دی یوز کړي. دې لپاره موږ سره مختلف انپوټ الیمنټس دي په فارم کې، چې په هغه کې موږ سره ټیکسټ ده، راډیو بټنې دي، چیک باکس دي، بټنې دي چې بټنو کې موږ ویلي سبمیټ ده، ریسیټ ده، او د دې په خوا کې نارمل بټن ده. راځم مخکې له دې چې بټنو ته راسم، البته انپوټ فارم اټریبیوټس ده. فارم موږ سره مختلف اټریبیوټس لري، هغه ځان ته درس دی باندې یو ورځ ځان ته موږ تاسو درس اخلو، خو دوه اټریبیوټ چې دي هغه ډېر اړین دي، هغه باندې نه غږیږو. مخکې له دې چې دې دوه اټریبیوټ ته راسم د فارم، راځم دلته څه کوم، یو لیبل اخلم. دا چې لیبل څه ده درته یې وایم. په لیبل کې زه ورته لیکم چې فار. دا لیبل د څه شي لپاره ده؟ فرست نیم، څه ده؟ نوم لپاره ده. د دې په خوا کې راځم BR اخلم، لاین بریک کوم، دلته ورته انپوټ کوم. څه شی انپوټ کوم؟ ټایپ مشخص کوم، ورته ټیکسټ انپوټ کوم، دې ته ID ورکوم، څه ده؟ او د دې په خوا کې ID کې ورته لیکم څه شی ورته لیکم، دغه جمله به ورته لیکم اپ نیم، څه ده؟ بیا راځم، سپیل مې غلط، نیم شان، راځم دلته نیم ورته لیکم. په نیم کې څه کوم، زه هم اپ نیم ورته لیکم. بیا راځم دا کلوز کوم، څه ده؟ BR اخلم، راځم دلته یو بل لیبل اخلم. په دې لیبل کې څه کوم، دا څه لپاره د مثال موږ سره لاست نیم لپاره، او په دې لیبل کې ورته لیکم چې لاست نیم. دا ټول اوس انشاءالله عملي درته ښیم. راځو انپوټ اخلو. په انپوټ کې موږ لاست نیم انپوټ کوو، څه ده که نه؟ انپوټ فار، البته ټایپ کې څه کوو، دا هم موږ سره ټیکسټ ده، څه ده که نه؟ لاست نیم ده، مثال احمد محمود
خان یا متل داسې یو څه ورته لیکو. لاست نیم د موږ سره آی ډي ورکوم، په آی ډي کې ورته لیکم چې ایل نیم، او راځم دلته نیم کې هم ورته لیکم چې ایل نیم، دا کلوز کوم، بیا راخلم او راځم دلته لیبل اخلم، په لیبل کې ورته پار لیکم، دا لیبل د څه دپاره ده؟ دا لیبل د موږ سره د ایمیل دپاره. راځم دلته ورته لیکم چې ایمیل، بیا راخلم، راځم انپوټ کوم، ټایپ ورته مشخص کوم، موږ سره چې دا ایمیل ده. راځم دلته آی ډي کې ورته لیکم چې ایمیل، او په نیم کې هم ورته لیکم چې موږ سره چې دا ایمیل ده. بیا راځم بیا راخلم، په څلورم قدم کې زه څه کوم؟ پاسورډ ورته مشخص کوم، لیبل ورته اخلم د دې لپاره لیبل، او په دې کې لیبل د څه دپاره ده؟ د پاس دپاره ده، یعنې پاسورډ. دلته ورته لیکو پاسورډ. بیا راځم دلته بیا راخلم او دلته ورته لیکم انپوټ الیمنټ کاروم، ټایپ مشخص کوم، موږ سره پاسورډ خپله چې ویډیو ده. او راځو دلته آی ډي کې ورته لیکو چې پاس چې ورډ یا ساده پاس ورته لیکم، ځکه دلته مو پاس کارولی سي ده. او راځو په نیم کې هم ورته لیکم چې پاس. راځم دا کلوز کوم. اوس راځم دا بیا راخلم، دلته څه کوم؟ زه یو اچ آر واخلم او د لاندې راسم دلته ورته ولیکم چې انپوټ ټایپ، انپوټ ټایپ مشخص کوم، ورته بټن واخلم. صحیح ده که نه؟ موږ خپله بټن هم اخیستی سو، په انپوټ کې هم اخیستلی سو. ټایپ بټن د ما سره، او په دې کې البته بټن نه سبمیټ. صحیح ده؟ ځکه موږ دغه ډیټا کوم فارم چې موږ واخیست، دغه الیمنټ نوم د لاست نیم د ایمیل دا پاسورډ ده، دا سبمیټ کوو که نه، ټایپ ورته سبمیټ ټاکو. صحیح ده؟ دا سبمیټ موږ په بټن کې هم اخیستی سو، په انپوټ کې هم اخیستی سو. راځم دلته او دلته ویډیو ورته مشخص کوم چې ویډیو دې موږ سره چې وي رجسټر دې وي. صحیح ده؟ راځم دا کلوز کوم. زه پروګرام سیو کوم، کنټرول اس کوم، او مخکې له دې چې دا رن کړم دلته راځم. ما الیمنټ یوز کړل د فارم لپاره کوم اړین الیمنټس چې دي، دا چې موږ سره نور الیمنټس هم شته. صحیح ده؟ هغه به هم پکې ځای پر ځای کو، یوز به یې کو. او دلته موږ سره کله مخکې له دې چې دا رن کړم په فارم کې موږ سره دوه مهمه اټریبیوټ دي چې یو اکشن ده، اکشن څه کار کوي، او بل میتد ده، میتد څه کار کوي. موږ سره نور اټریبیوټس هم لري، مهم یې همدا دي. په نورو باندې به بیا په راتلونکي درس کې انشاءالله موږ تاسو وغږیږو. اکشن موږ ته وایي چې دغه معلومات چې ته دغه انټري کوې، دغه معلومات نه دي، نیم ده، لاست نیم ده، ایمیل ده، پاسورډ ده، او بیا ته سبمیټ کوي، دا د چیرته لاړ سي. صحیح ده؟ یعنې معلومات کوم فایل ته ولیږل شي. د دې په خوا کې میتد موږ ته څه وایي؟ میتد دا وایي چې د معلوماتو د لیږلو طریقه باید څنګه وي، یعنې د معلوماتو د لیږلو طریقه موږ ته ښیي، میتود یې موږ ته ښیي، چې په دې کې موږ سره ګیټ ده او پوسټ ده. ګیټ په دې معنا باندې چې دغه معلومات په یو اریل کې ښکاري. صحیح ده؟ کوم معلومات چې موږ انټري کوو دلته موږ ته په یو اریل کې ښکاري، دغلته کله موږ ګیټ یوز کوو. خو کله چې موږ پوسټ یوز کوو دلته بیا موږ سره چې وي هغه معلومات نه ښکاري، هغه خوندي وي. او اکشن خو موږ وویل چې څه کوي، د معلومات کوم فایل ته ولیږل شي. مثال کله چې موږ بیا پی ایچ پی یوز کوو، بیا تاسو په دې باندې پوهیږئ، مثال معلومات یې دلته ولیږل شي. صحیح ده؟ موږ کله چې پی ایچ پی یوز کوو، جاوا سکرپټ یوز کوو، ټول کورسونه را روان دي، انشاءالله تاسو به ورڅخه مستفید کیږئ. نو موږ کله چې پروجیکټ کوو، د پروژې فولډر وي موږ سره، په دې کې د هر فایل ځای معلوم وي او اړین فایلونه موږ جوړوو. نو اکشن کې بیا ورته لیکو چې فایل دې موږ سره دلته ولاړ سي، او په میتود کې ورته لیکم که ګیټ ولیکم. راځم یو ځل ګیټ لیکم چې تاسو ته معلوم سي. کنټرول اس کوم، راځم پروګرام براوزر ته دا ریلوډ کوم. ګورئ ما سره چېرته مې بي آر نه ده کارولی، ښه لیبل کې مې بي آر نه ده کارولی. کنټرول اس کوم، راځم اوس که دلته راسم
ګورئ ما سره فرست نیم ده، لاست نیم ده، ایمیل ده، پاسورد ده او اخر کې رجستر ده. صحیح ده. که زه دلته راسم نوم ورکوم مثال اتل، لاست نیم ورکوم خان، ایمیل ورکوم مثال semi@gmail.com، پاسورد ورکوم 1 2 3 4 5 شپږ. ګورئ ما دلته ګیټ یوز کړ. صحیح ده. دلته ما ګیټ یوز کړی ده، یعنې معلومات کومه ډیټا چې موږ تاسو انټري کوو هغه سیکیور نه په براوزر کې موږ ته ښکاري. راځم دلته دا رجسټر کوم. البته څه وایي ایمیل فارمټ غلط ده، اوس صحیح شو. رجسټر کوم. ګوره ما ته پاسورډ هم ښکاره سو په براوزر کې، ایمیل هم ښکاره سو، ټول معلومات یې خلکو ته وړاندې کړه. ما د هغه مثال په ډول باندې ویب سایټ سیکیورټي له 0 سره ضرب کړه، ځکه ګیټ څوک نه یوز کوي، ځکه معلومات په براوزر کې ښکاري. دلته موږ څه کوو که پوسټ یوز کوو، دلته موږ دا سیو کوو. راځم دلته دا ریلوډ کړم، دې نه وځم، معلومات چی کوم، پاسورډ ورکوم مثال 1 2 3 4 5، دا رجسټر کوم. معلومات ما سره اوس په براوزر کې نه ښکاري، ځکه موږ کوم میتود یوز کړ، پوسټ میتود یې مې یوز کړ او هغه چې دا سیکیور ده، خوندي ده. ترڅنګ ډیټا به چیرته ځي، اکشن، یعنې دغه معلومات چې موږ انټري کوو دا به چیرته ځي، سیو ډاټ پی ایچ پي ته. دا چې موږ سره سیو ډاټ پی ایچ پي نشته، دلته موږ ته ایرر راکوي. سیده موږ پی ایچ پي او جاوا سکرپټ نه ده یوز کړی. ترڅنګ موږ څه وکړل، لیبل مې یوز کړ. لیبل څه کوي؟ لیبل سیده یعنې فرست نیم. ګورئ دا موږ سره لیبل ده. اوس راځم دلته دغه ما سره لیبل ده. لیبل مې واخیست د څه لپاره؟ د فرست نیم لپاره. لیبل مې واخیست د څه لپاره؟ لاست نیم لپاره. د پخوا کې لیبل مې واخیست ایمیل د څه لپاره؟ د ایمیل ادرس لپاره. لیبل مې واخیست پاسورډ د څه لپاره؟ د پاسورډ لپاره. او بیا مې څه انپوټ ټایپ مې بټن که سبمیټ که، او کله چې دې باندې کلیک وکړم معلومات چیرته ځي؟ ډایرکټ په سیو ډاټ پی ایچ پي فایل ته ځي. خو دا چې اوس نشته موږ ته ایرر راکوي. د دې پخوا کې موږ سره آی ډي ده او نیم ده. دا ولې موږ یوز کوو؟ آی ډي او نیم ځکه موږ یوز کوو دا د جاوا سکرپټ او سرور لپاره پیژندنه ده. صحیح ده. د دې پخوا کې آی ډي څه کار کوي؟ لیبل د پار لارې ورسره نښلول کیږي او د دې په توګه موږ بیا په سی اس اس کې ډیزاین هم کوو، همدې لپاره هم ته ډیزاین ورکوو. صحیح ده. نو آی ډي او نیم موږ سره اړین دي کله چې موږ تاسو انپوټ اخلو، انپوټ الیمنټ کاروو. نو آی ډي باید په دې شکل باندې سیم طریقه د دواړه باید په ورته شکل باندې په هر انپوټ الیمنټ کې موږ تاسو استعمال کو، یوز کو، تر څو سرور ته ډیټا ولیږل سي په منظم شکل باندې. جاوا سکرپټ کې ورباندې کار وکړو او په سی اس اس کې موږ تاسو د آی ډي په توګه باندې ډیزاین وکړو. ترڅنګ دغه پار چې ده لیبل سره د آی ډي په توګه باندې چې کی اړیکه جوړوي.